बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम चटोल बखैर वाजिद हाशमी په فایور باندې زموږ ویډیو شروع دي ما په دوه ویډیوګانې الریډي اپلوډ کړې دا مې اوس ریسنټلی اپلوډ کړه دا ویډیو چې هاو ټو کریټ اکاونټ آن فایور په ډیټیل سره مې کړل یعنی ون فیچر مې دا ایکسپلین کړی دی داسې خبرې په کې ضروری خبرې دي چې هغه موږ له ودی کې اډ کول په کار دی چې موږ ته بیا کار راځي یعنی خلکو په خاني اکاونټونه خو ته اورډرز نه راځي ځکه چې په هغه کې دغه چلونه نه کړي سو دیٹس ډن یعنی که چانه کتلې بر په رائټ کارنر کې وتا سره دی ویډیو ته راوړي ټیک دا په نوټیفیکیشن کې وس نه نه ویډیو چې دا هغه موږ گیگ څنګه کریټ کوو د گیگ آیډیا د پاره دا یعنی ټیک دا موږ اکاونټ جوړ کو سټپ بای سټپ ار سره وکړو وس با موږ زو چې موږ خپل گیگ کریټ کو سو بیفور دیٹ کته زما په یوټیوب چینل باندې نیو یې نو کایندلی سبسکرایب مای یوټیوب چینل واجد هاشمی سو لیټس گو فردر فار اور ټاپک یعنی خپل ټاپک ته ورزو ګورئ چې تاسو کلم راشه فایور کولاو کې خپل اکاونټ تاسو به داسې یو وینډو کولاو شي ټیک دا که داسې وینډو نه تاسو د فایور باندې کلیک کړئ ټیک دا دی تاسو مین کمپیچ چې دی هغه ته هم بوزي ټیک دا وینډو به تاسو کولاو شي اور میک شور چې تاسو دلته کې لاګ ان یې ټیک دا دیږي نه ها دیټس اوکے اگر سره مو خپل خجولې دي تا وس تاسو ګوري تاسو به گیگ څنګه کریټ کوی ګوري دلته کې ماته زما دغه بر راغستې هم دي ګوري مارکیټینګ ډیجیټل مارکیټینګ رائټینګ بزنس اینه اور پروګرامینګ ټیک اور چې سدي کنه هغه ټول مال لکړ دي زوس ایډیا لپاره دلته ریکم کنه ځین چې امیزون ورچوال اسسټنټ ټیک دا نو ام زد او امیزون وی اچ دا سدي ټیک دا امیزون وی ام اوريګو چې اوس دلته کې الریډي چې گیګونه دا کړی ګورای اوس دا ګورم دی وای I will be your expert Amazon seller central virtual assistant پاکستانی 3298 روپۍ دی وای چې مطلب دغه دی د دې ټولو کسانو گیګونه کریټ کړی دی ټیک دا اوس موږ د دیونه چیرې زکاو چې موږ خپل گیګ څنګه کریټ کو نو څوک وای چې 2199 مې نه ډیفرنٹ ریټس دي کنه مطلب څوک سر ریټ ورکای څوک سر ریټ ورکای خو ډیپند آن their experience. I will manage your Amazon dropshipping FBA store as a VA نه دی ورځ به VA دلته کوم دا ورنه ګورم چې 10 ورګړي دی ټیک نه ها دی به ځکه کولاو کا اوس تاسو آیډیا در کوم چې تاسو خپل ګیګ څنګه کریټ کوی سو دا کس کولاو شو د دوس وای basic Amazon virtual assistant PKR 3299 rupees. I will manage your seller central account for 2 days and work according to requirements. In دو ورځې به تاسو Amazon دا کومه پای کې به ورسې inventory management by order management by customer assistance by payment process by or payment offers and promotions by reporting by دا شیزونه بدل زپ دو ورځې لپاره په 3299 روپۍ کوم یعنی زپ دو ورځې کار سره په 3299 روپۍ کوم یعنی وس د ځان میاشت لګو چې 100 روپۍ راځي نو دی وای چې دو ورځې 2 روپۍ علما ها اوس لاندې راشه د په ډسکرپشن کې خپل سری کلی what people love about this seller یعنی people د بارے کې څه کوي د خلکو چې کوم ریویو ورکړي my best experience I have had on Fiverr I have hired many freelancers for various tasks through Fiverr but no one comes close to the service level یعنی دا یو چې د سویټزرلند یو سیلر دی چې زما د ډیر زیات خوښ شوی دی ټیک دی دا څنګه بیا تاسو لوم دار راځي about this gig دی کس دا سلیګل ګورای hello Amazon sellers the Amazon sellers the way this is Septon on Amazon MBA virtual assistant and store manager with more than 2 years of experience in handling seller central account of different clients. I have launched and ranked product for my clients in UK, USA, Canada markets. Yani the whole markets for these are you worried about the management of seller central or find it difficult to hunt a winning product and rank it to دا ټول خبرې د لیکل ټیک دا چې یعنی ما چې تاسو کوم ویډیو کې دا کړي ګوره کوم سکل چې ما تاسو خپل ټول دی وای I will be managing your account generating and analyzing reports hunting warning product okay یعنی optimizing PPC یعنی PPC هغه کوم ما چې تاسو نه پیپر کلیک کوم دغه چې کمپاین چې دی هغه okay by using advanced techniques to rank product on the top spot the tool advanced technique mata سخولي was nobody yani تاسو دا کار کولای شئ and was but تاسو پته ورګي تاسو کوم سکیلز د کړي دا غوسونه ویلیو دا یعنی دا سړی په 2 ورځو لپاره په 3299 روپۍ کې نو چې دا کسو یوې میاشتې له هایر کوي نو دلته 100 روپۍ ورکوي لیټس کیلکولیټ اټ یا تاسو انکریج شئ صحیح ده انکریج کول پکې خی کنه کیلکولیټر زراوړو ما 3299 کنه ها زم چې دا زره د خپل لپټاپ د ټچ سکرین استعمال کوم ځکه دلته نه 3299 ملټیپلای بای 30 اوکے یعنی
ګورئ د 100 روپۍ د میاشتې جوړای چک کوي 98,000 روپۍ دی جوړای نو مطلب لکه اټس ډریم فار اس یعنی دا کس دونه روپۍ صرف د یو سیلر نه دی جوړای ک مطلب ته دغه کې زم چې ته په نیو دغه دونه هاي دغه نه کې ته به چې زه 2 ورځې ز علامه فار ایگزامپل ز علامه 1500 روپۍ ٹھیک था چې ته 1500 روپۍ الې کنه اور ملټیپلای بای 30 یعنی 30 باندې سوري 1500 and multiply by 30 so it's 45,000 rupees it's enough for us یعنی 45,000 rupees چې دی کنه هغه په دې کې د سیرات لای شي صحیح ده نو دا ځان تاسو د دې ځګینه نوٹ کوی خاوس ګوره I will provide professional assistance to deal with the following task دی دا ټاسکونه به کوم په خو به تاسو سره کوم ګوره پروډکټ هانټینګ د کوم پروډکټ د لګا شم صحیح ده کیورډ ریسرچ د کوم کیورډ د لګا شم کمپیټیټر انالیسس د کوم هغه د کوم صحیح ده پروډکټ سورسینګ د کوم چې پروډکټ به کوم ځګیناله دا ما تاسو already خولې دي پروډکټ لیسټینګ optimization د کوم that's enough ما تاسو خولې پروډکټ لانچینګ د کوم and ranking د کوم پروډکټ ایڈورټایزمنت د کوم پی پی سی کمپین د چلوم وای صحیح ده انوینټری مینجمنت د کوم او کسٹمر سپورټ بدل در کوم ټیک ده نو دا سرویسز دی وای 1 2 3 4 5 6 7 8 9 the 9 دغه چې دی کنه سور دوی the 9 سرویسز د 3299 روپۍ صرف د 2 ورځې والی تاسو ته ما په بوجو باندې نه لکه ډیر شي سرویسز ما تاسو خولي نو اټس اپ ټو یو I have hands on experience on subscription of the following tools helium 10 there سره وای merchant world there سره jungle scout there سره ما تاسو ویل viral lunch there سره کیپا there سره صحیح دا کیپا viral lunch او دغه چې مرچنټ ورډ او دا موږ نه دی کړی هیلیم 10 مې درته کړی دی جنگل سکاوټ مې درته کړی کیپا هم د دې پرسنټ ریلیټډ دی ما تاسو خو ولې او دغه مې درته وایرل لانچ د باره کې مې درته ویل دي نو دا تاسو په خپل وګورئ صحیح ده که څوک دا کوي پلیز کانټیکټ می بیفور پلاسینګ د order thanks and regards یعنی ما سره مخکې دا کې ها پلیټفارم بی امازون ای بی یعنی دا پلیټفارم دی او لینګویج زما انګلیش دی وای په انګلیش کې به تاسو سره راکوم اباوت د سیلر دا نوم چې دی د سٹارز چې دی 4.9 دی یو دی خو سیلر دی یعنی اور فرام پاکستان دی پاکستان نه دی صحیح ده اور ایوریج ریسپانس ټایم چې دی هغه په یو غنټه کې لاست ډیلیوری 6 ډیز دی اور member since March 21 they said 21 na badi khamadi de daga de hi everyone they were I have been professional Amazon seller and e-commerce expert with providing services related to products research yani da khpal total data meta da ور کړی دا compare packages یعنی د سره compare نور سوق دی دلته نور کسانو مور کوي صحیح دا خاص ګوره دا مطلب هغه دا ټوټل دا قسم یې لیکلي دي recommended for you یعنی سره پاره چې recommended دی نو دا کسان وي په کم ریټ باندې کوي دا د وست کم دلته کې بایر راغلی هغه تر خبره کوي ها other e-commerce management services I offer یعنی دا نور کوم دا کوي صحیح دا وس ټوټل مطلب ته د سیلر نه ته دا ډیټا مطلب د قشانتي ځان سره کاپی کولای شي ښه وس ګوري تاسو دلته کې دا سرچ وس د دې سره ریلیټډ چې دلته راشي ریلیټډ ټیگز دی ریلیټډ ټیگز مطلب دلته ګوري امازون بی ای تاسو باندې کلیک کوي تاسو بنور د بوزي امازون پی پی سی امازون وی ای امازون سٹور منیجر پروډکټ هانټینګ نو دا چې دی کنه ټول به تاسو د قضیه د بوزي دا ګوري امازون بی ای باندې کلیک کوم دی بوس منور د بوزي ٹھیک ده نو زما تاسو له آیډیاز درکړل ار سره می درکړل وز یار چې تاسو بیا هم پیسې نه ګټئ کنه نو لکه زه داسې نشم کولای چې تاسو جیب له پیسې دروړم او کېدم درسره پکې اوس خلک ځان استعمالوي مطلب دماغ هم استعمال کوي او خپل سکلز استعمال کوي ګوره دا نوې راغی ها د دې څنګه تاسو ما آیډیا وکړه دا طریقه دا اوس څوک نیو آیډیاز خالي فیسبوک ته براشي ټیک ده فیسبوک کې به سرچ کې چې پاور کمیونټي چې پاور کمیونټي سرچ کړل د ډېر څه ګروپونه دي ګوره دا ما سره جوائن دي سبز اوس جوائن کوم تاسو لپاره ګوره چې دا جوائن کړل ګوره ما جوائن کړل د دې کې تاسو ورالما ګوره دا چې ما کولاو کو د کې بدن نه دلته خلکو خپل پوسټونه ور کړی اقا گیګونه ور کړی وای نیډ ورپریس ډیولپر پیټ ټاسک ارجنټلی نو دلته خپل گیګ ور کوي زما سره راشل تر رابطه وکي او سره دلته خبر وکا ایم انټرېسټډ پلیز انباکس نه خادا خلک دلته کیوم ډاری کوم کوي او مطلب ته خپل لینک ور کول شي چې مال ته کې دغه کړه دی نو مطلب راشي ولا ټیک ده سو اټس اپ ټو یو
مطلب تاسو دا غوړ شي مر خپل پروفایل پکچر هغه کوم کراچۍ کې چې هغه سن کې چې پښتنو باندې کوم ظلم شوی دا غلط هغه اپډیټ کړی دی نو تاسو پښتانه سپورټ کوي مطلب چې زموږ کوم کمیونټي دا پکې لګي اډورټایزمنت کومه نو چې مطلب زموږ سره داسې ظلم نه کیږي سو دیٹس اپ ټو یو چې تاسو وسه کوی صحیح ده نو نور ماته سکیلر صدر کو نور به پیوم مزید ویډیوګانې کوم ان شاء الله تعالی نیکسٹ ویډیو کو ملوي ګل حافظ